په یو هسپتال کې ښځې سره غلط کار شوی دی. یو ډاکټر یو مریض سره نیولې ده او هغې سره یې بدکاري کړې ده. ویډیو هم موږ ته چا راولېږله. موږ چې کله دا ویډیو کتله ډېر زیات خفه شو. یقینا چې خفه شو ځکه چې ډاکټر مسیحاوي ډاکټر د انسانانو مرسته کوي او چې د هغوی ژوند بچ کړي. ژوند خو الله پاک بچ کوي خو ډاکټر یو وسیله شي. نو دا ویډیو هم د همدغه لانجو یوه کړۍ ده چې ډاکټران نن سبا څه کارونه کوي. اگر که ټول ډاکټران داسې نه وي خو چې کله تاسو دا ویډیو وګورئ نو ضرور به محسوسه کوئ چې اخیر ولې خلک په داسې لارو سر شوي دي. دا واقعه په پېښور کې شوې ده. د پېښور په لوی ښار کې موږ د هسپتال نوم ځکه نه شو اخیستلی چې بیا ډېر خلک هغه اړخ ته تلل بند کړي. خو تاسو یقین وکړئ چې موږ به تاسو ته دا هم ووایو چې ټول هسپتالونه یا ټول کالجونه دا یو شانتي نه وي دي که ښه ډاکټران هم وي او په هسپتال کې دننه چې کوم ډاکټران وي هغه هم ښه وي خو یو نیم پکې دغسې بد پیدا شي. د همدې ډاکټر په باره کې چې دا ویډیو موږ جوړه کړې ده او موږ ته دغه ویډیو چا راولېږله. یو غریبه ښځه چې د علاج په خاطر باندې هسپتال ته تللې هلته چې ورغلې نو هغه سره د ټیسټونو پیسې نه وي ځکه چې دوی ورته دومره ټیسټونه ولېږي. اگر که وي سرکاري هسپتال خو ټیسټونه ورته د دوو او دوه نیمو زرو روپو ولېږي نو بیا د هغې کول ناممکن ځکه وي چې نن سبا خو کارونه هم نشته او بیا پکې دغسې بیمارۍ نه هم شي. نو دغه ښځې ډاکټر ته وویل چې زما خو وس نه کېږي چې زه دا ټیسټونه وکړم. نو هغه وویل چې زه به درته په سرکاري سطح وکړم. په سرکاري سطح باندې د دې د ټیسټونو کولو ذمه وهلې ده خو هغه ترېنه هم یو څه ډیمانډ کړی دی او دغه ډیمانډ همدغه و چې تاسو ته ما مخکې وویل او ناروا کار یې ورسره کړی دی. د ناروا کار نه پس کیمرو دغه ویډیو راخیستې ده. ویل کېږي چې دغه ډاکټر به هم کېدای شي چې په چوټه شوی وي نوکرانه به ختم شوی وي او دغه ښځه چې کوم ده دې سره هم ډېر زیات ظلم زیاتی وشو. قدرمنو داسې حالت مو الله پاک وساتئ. الله پاک دې زموږ ستاسو ټولو حفاظت وکړي. خو تاسو ته یو خاص کوم چې کله هم څوک یو مریض سره تر هسپتاله ځي نو پکار ده چې یو سړی ورسره ضرور لاړ شي. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ. بریالي اوسئ.